مولانا صاحب غنی خان شعر دا یاد خو نه دی قرآن کې ما ویلي دي د دې موږ پرون خبرې کړې وې تاسو موږ له وضاحت را کړې خو هغه ویډیو ډېره اوږده تلې وه نو بیا موږ ویډیو بند کړه صحیح ده نو اوس تاسو موږ ته لږ خلاصه دې وښایه موږ ته چې د دې پوره مطلب څه لږ خلاصه موږ ته بیان کړي تاسو چې د دې شعر د دې فلسفې د دې نظم خلاصه موږ ته بیان شي صحیح ده سلمان اصل کې غنی خان خدا ویلی چې کنه چې ردایت خونه د قران کې ما ویلی پرون په دې باندې دغه خبره شو نو د آیت خبره نه ده د قران د فلسفه خبره کوي د قران فلسفه څه ده د جن او د مرګ په حق له او د خوشاله او د خفغان په حق له نو الله سبحانه و تعالی په قران کې فرمایي چې وخلقناکم ازواجا ما تاسو جوړه جوړه پیدا کړی اوس جوړه جوړه موږ دا مراد اخلو چې را خزه خاوني پیدا کړی دي مور پلار دي خور ارور دي کنه دا سينه دا هر سیس چې دی الله سبحانه و تعالی جوړه جوړه پیدا کړی اوس دا جوړه جوړه چې زونه الله پیدا کړی دي په دې کې حکمت څه ده د دینه سګټه موږ ته ملاوې دي نو الله سبحانه و تعالی بیا فرمایي کنه چې وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا شپه ورځ مې پیدا کړی دی او ستاسو د پاره بیا ما خوب ستاسو د آرام سبب ګرځولې دی نو شپه د څه د پاره ده شپه د دې د پاره ده چې انسان ودی شي بالکل او خو په پرده کې ودی شي بیا ورځ د څه د پاره ده نو ورځ د معاش د پاره ده د کار روزګار د پاره ده او فرض کا یو انسان دی او هغه ټول ورځ کار وکړي خو چې شپه نه وي او وجعلنا نومکم سباتا الله دې ود کولې نه شپه نه راتله آرام نه وي نو د بس کول نو د شپې څه چلو کو یعنی ورځ د کنه ورځ د معاش ته د پیسو د ګټلو ده د رزق ته حاصلولو ده شپه تشت آرام د پاره ده نو د شپه کم د غور کی فایده ور کی بالکل فایده خو موږ ته په نظر دار راځي چې ورځ موږ له فایده راکړي نو شپه دا فایده ور کوي چې د شپې دا انسانان چې د الله د بندگان دي تازه شي دي دمش سار د پاره یو نوې جن ولور کی ٹھیک شو بیا الله سبحانه و تعالی فرمایي کنه چې وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا الله تعالی په دغه آیت کې فرمایي چې وخلقناکم ازواجا وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا ستاسو د پاره ما ستاسو د پاسه ما و طبقې چې د اسمان نه پیدا کړی دي نو دلته کې بیا د زمکه او د اسمان خبر راغله چې زمکه شته نو اسمان ته ضرورت وو نو د زمکه او اسمان جوړه دي دغه شپه او ورځ جوړو نو شپې او ورځ نه فرق لري انسان له په دې کې څه حکمت ته بیا د غرنګي د زمکه او د اسمان بیا ضرورت وو نو په کار د اسمان نه وي خو څه ضرورت دی الله فرمایي چې وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا دلته کې په اسمانونو کې الله سبحانه وتعالى وریاز راولي دغه وریازونه الله تعالی باران راکې کوي په دې ځمکه باندې د ساس کو په شکل کې او په دغه باران باندې سکیږي ځمکه شنه شي زمونږ فصلونه وشي میوه وشي مونږ خو زمونږه سروي خوري نو کوچري فرض کا دا د ځمکه او د اسمان جوړه نه وي نو بیا به باران د کم نه راتلو ٹھیک شولا نو په دې جوړه جوړه کې دا هر شی چې الله جوړه پیدا کړی هغه کې دا ضد دی زمکه د اسمان ضد دی خو جوړه ده د کزمکه بالکل د ټول نه لاندې د اسمان د ټول د پاسه ده شپه تک تور تیار ده ورست تک سپین رڼا ده ٹھیک شولا خو دا د چې دوړ یو ځی شي د دین انسان کوم نه فهمومي نو هغه ماده ته وی چې ګوره انسان جون چې ده هغه پدې چلیږي دغه رنگي الله سبحانه و تعالی نه په دې نظم کې دا غنی بابا چې وای کنه چې را واور فلسفه د لیونتوب د لیورینه دا آیت خو نه دی قرآن کې ما ویل دی مرګ او زندگی او د غم او خوشحالي او دا جون چې چرته نیوي مرګ چا حل تلی دلې دی او زړه لکه د جام د خوشحالي غم شراب دی نه د اوتګه بروسه چې تا هو غم تنسکور کړي دی خون کوئی جدا دی د نشه و د دواړو دواړو کې خمار لګ د ساقي د سترګو تله دي مرګ کې پټ د راز د جون جوندی په نه پويږي دا آیت خونه دی خو قران کې ما ویل دي اوس
غني خان وای چې خون کې جدا ده د نشه یو د دواړو مونږ انسانان چې خفایو چې خدای پاک ته ژوندۍ یعنی ژوند درا کوم نه مرګ دی ولې کې خو دو بدی خفای شو یا الله دا خفغان ولې ده ها کار ته ټول عمر خوشحالي وستا په خزانو کې او خوشاله سکه مې راځي ټول دا انسان خفکه نو د دقې نه څه جوړیږي دا دواړه چې یو ځای شي نو دا انسان کامل شي لکه څنګه چې شپه ورځ یو ځای شي نو انسان چې د کمال ته رسېدی شي ځمکه او اسمان دا جوړه یو ځای شي نو انسان کمال ته رسې دغه رنګې مرګ او ژوند یعنی ژوند او مرګ یو ځای شي دا انسان کمال ته ورسې زمون کمال رسېده سي دي الله له رسېده الله زمون کمال لې کنه نو کفر اس کا مرګ نه وي دا ژوند به همیشه د پاره دغه شان روان او خلق مستړی و دیر خلق لکه د اوږد د عمر د وجه نه خودکشي وکړي او دا مرګ الله سبحانه وتعالی د دې د پاره مقرر کړی دی چې دا بنده مال راشي ټیک شوله نو دا مرګ یو نوی ژوند شروع کړي د انسان له یو نوی ژوند ورکړي اوس خفګان څه چل کوي پریشانی دا په خوشحالو کې رنګونه واچوي لکه څرنګه چې منګه خوږ تریو جی دا ولې موږ د دې ذائقې معلومولی شو ټیک شو نو هر څه نه ځان ځان نه خون اخلو داسې دا خوشحالي چې لکه دا خفغان چې دی کوچري خفغان نه وي نو په خوشحالۍ کې به دغه نو خون بنو خون بنو لکه غني خان په نظم کې وایي کنه چې رام ژوند کو تش فیر نه سټل وی دا خو سپې هم شي سټلې کو تش نسل زیاته ول وی دا غویا هم شي کولې او ژوند نه خېټ نه مانې دا نه ډیرای د سرو لارونو نه یاران نه معشوقي دي نه باغونو د ګلونو او په دغه نظم کې بیا غني خان وایي چې رام چې په ژوند کې سختی نه وي لکه به مالګي طعام چې په ژوند کې سختی نه وي لکه به مالګي طعام چې په خله کې خندا نه وي لکه ډک تخور جام ژوند کې چې سختی نه وي نو دا سده لکه خوراک کې خمالګ پکې نشته او و ډیر وګې نوم بدل مزه نه درکې ټیک شو نو دا جون بیا مزه نه ورکې او دا مرګ نه وي جون به مزه نه ورکول کو خفغان نه وي خوشاله به مزه نه ورکول خوشاله نه بچالو ته پاپستو کچ خفغان بنو غره خوشالي خوشالي بو دا به بس بیا به خوشاله نه خلاص شي ډیر شي بس هغه بیا غندیر شي غني خانوې کم یو شی چې بدی شي یو آفت شي یو عذاب شي چې کم شی مستقیل رواني او یو مخه باندې دا به آفت یا عذاب وي لکه چې د انسان د فطرت الله داسې پیدا کړی دی چې د بچې د تغیر د یو حالت کې نه ټینګيږي غني خانوې دا د تغیر بچې دی یعنی د بدلون بچې دی د بدلون خو خایب د په یو حال کې چې ترا ونی سي دنه ټینګيږي ٹھیک شولا نو دا خفغان چې الله سبحانه و تعالی یې خېده د خوشاله سره سره نو دا د دې لپاره چې په خوشاله کې مزه وشي ٹھیک شولا نو دا د دې لپاره نه چې الله تعالی مونږ چې پچا باندې غریبی راشي یا خفغان نشي یا غم راشي مونږ وایو الله قهر په نازل کوو دا قهر نه دی دا الله تعالی د خوګو نه چې خوشاله کې چې کوم لکه مزه یې خېده الله تعالی دا غې نه دی لکه خوان ولا ور کوي لطف ولا ور کوي چې د نور لطف اندوشي نو د غني خندا خبره چې را خوان کوي جدا ده د نشه و د دواړو دواړو کې خمار لګ د ساقي د سترګو تلې ده نو دا الله تعالی په انسان باندې رحم کړی ده چې د خوشاله سره سره ولا غم ورکی او خفغان ورکی کوچره دا سيزونه نه وي د خوشاله د نعمتونو با خوان نو لکه څنګه چې ساروی دي ٹھیک شولا نو ساروی مخلوق دی د دنیا خو د سارو په دي نعمتونو کې څه خوان نشته دا ته خوان نشي اغسته که زمونږ د پښوګانی دي دی لکه هر ځین ساروی چې دی چې څه خوراکوم کوي نو د مزه ته نشي اغسته لذت ته نشي اغسته بس دل چې څه مناسب وي اغا دغه کې الله تعالی دی له خاصه خوشبو یې خیدا دې په دې پوزه کې سنس ته هغه وګوري چې دا مال خره بس هغه خوري نو دې خېټه ډکای ته دې چې وګی شي نو بیا خېټه ډکای ټیک شو تاسو ګوره مار کله خوري خوري او کله غټي خوري صحیح مار ماران چې دي بالکل او کله سنځه خوري کله منګه خوري نو د دې خوندونه خو جدا جدا دي نو دا نه چې دې وګی شوی دې دې وای چې بس ډک شوی دې خېټه مې لګه سره سره
منګه چې کوم خوراک کو نو منګه د لذت لپاره کو منګ ته دوه خبرې ملويږي هم خوند ملاو شي هم په ماړه شو سارو ته چې ده لذت نه لذت خوند نه ملويږي هغه صرف ماړه شي دغه خېټه کې شي نو دا خوشالۍ کفرس کا د سره خفغان نه وي د سره غم نه وي د مې سره ستړي نه وي ٹھیک شو د کامیابی سره ناکامۍ نه وي د مالدارۍ سره غربت نه وي نو دا خوشالۍ به داسې وي لکه څرنګه چې سروله الله تعالی خوراک ورکوي د دې د دې ودونو کویدنه کوي نو دا غینم دی لذت نشه غست دی لذت د پاره نه کوي او دغه رنگ دی کو خوراک څخه کوي دی کو خوب کوي دا غینم مزه نشه غست پوه شوې نو دا څه فلسفه لري دا د قران فلسفه ده چې الله سبحانه و تعالی هر څه جوړه جوړه پیدا کړي دا چې جوړه شي الوتې انسان خوندونه اخلي چې کله جوړه نیوي لکه مونږ چې پیدا یو نو دا ولې پیدا یو مور او پلار وګا نه اوس پلار نه مونږ نشو پیدا کېدای اچھا پلار نه وي دا مور نه مونږ نشو پیدا کېدای یوازې نو دا ولې مونږ رالو لکه جون ورکای جوړه ستر ورکای جون ورکای تعالی جون ورکای مونږ لا جون راکای او دا جون بیا د مزو جون دی نو د دې فلسفه اصل کې غنی خان چې دا نظم ویل فلسفه په عنوان باندې نو دا د قران دغه فلسفه بیانې چې وا خلقناکم ازواجا تاسو ما جوړه جوړه پیدا کړی نو چې اوس مونږه جوړه جوړه پیدا کړی یو او خوشحالي مونږه سنگل غواړو ها مونږه شي سنگل غواړو بالکل ٹھیک تا ها صحت سنگل بیماری نه غواړو دغه رنگي خوشحالي غواړو خفګان نه غواړو جون غواړو مرګ نه غواړو مال غواړو غربت نه غواړو ٹھیک شو ها نو الله وای چې کله ما تاسو جوړه جوړه پیدا کړی نو دا حالات چې دا هم جوړه جوړه راځي د دې هم جوړه شته ته ژوند دی نو د دې ژوند جوړه څه ده مرګ دی ٹھیک شو لا او ته خوشاله یې نو د خوشاله یې جوړه څه ده غم دی غم دی خفګان دی خفګان دی او نو دا تاسو سره ظلم نه کیږي دا په تا باندې الله تعالی سره جبر نه کوي یا عذاب نه درکوي د دینه څنګه چې د سمکه او د اسمان نه دا جوړه چې یو دی شنو انسان ته خیرونه ورسی څنګه چې شپه ورځ یو دی شنو انسان خیر ومومي بالکل ٹھیک شولا نو دغه رنگي چې جن او مرګ یو دی شنو انسان خیر ومومي او دغه رنگي چې خوشحالي او غم یو دی شي نو انسان انسان خیر ومومي خوندونه ومومي او نو کو مرګ نه وي جن بنو نو دا جن به مزه نه و جن وي او مرګ نه وي جوړه د دینه وي جی بس تا به یو عذاب بو بالکل او خوشحالی وے او غم نه وے افغان نه هم بد عذاب او نو ته په خبره پوه شو کنه ما په خیال زما مینوال بم پوه شو د غنی خان پتنګان بم پوه شو چیرې غنی خان اس نه لګیا غنی خان کلام چې نه د قران د آیاتونو د قران د فلسفي تشریحات دي او څوک به پوهیږي نه او زکه چې مولانا و ته کافر ویل دی او خلق وای چې راځم چې ربي کبابي سره او حال کې دا ډیر لوی عالم د الله لوی ولی او دی شراب او تا دی میکدی ته دی دا کم د غور کوي دی کنه لکه مولان خو اکثر د غوي کنه چې دی شراب یا دی میکدا او دا شی زنه بس دی شراب او میکدی چې دینو دا د صوفیانا شاعری چې دا تصوف او تصوف په دغه ځکه نه ما چې تصوف سبل غونته کې شعر دی بهرل د خدای پرستۍ چې کم شاعری دا په الله د الله سره د مینې چې کم شاعری دا نو پای کې اصلاحات دا شراب د الله د مینې لپاره استعمالیږي میکدا د الله د مینې لپاره استعمالیږي ساقي الله ته او رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته اشاره شي او دغه رنګي حسن چې دی یا جانان چې دی وای نو د الله ته اشاره شي یار جانان یار جانان او حسن کنه حسن د الله تعالی صفاتو ته منګه د الله تعالی صفاتونه یادو کنه چې رضا الله تعالی نه نان مې نمونه دی یو کم سل نمونه دی الرحمن الرحیم الملك القدوس السلام دا تقریبا یو کم سل نمونه دی نو دا نمونه نه دا صفاتونه دی الله نو چې کله مونږه په عربی کې بیانو دا غ صفاتونه د نوم په دغه باندې الرحمن الرحیم بس الله خو یو دی او قزاد ته خدا غ صفات ته مونږه د الرحمن او د الرحیم الملك القدوس دا دغه نمونه ورکړو دغه رنگي دا شاعران حضرات د الله دا مینا ناک چي دي الله چې مين دي دي ولا ساقي خطاب ورکی د الله سره تعلق تا
د مينې د شرابو او د میکه دی تشبيهات ورکړي تشبيه دا نمونه ورکی کنه نو دا شراب او دا میکه دی او جانان د دین د غنی خان مراد سي بلکې د غنی خان نه چاچم خدای د خدای پرستی شاعري کړی دا کوه علامه صاحب کړی دا لکه علامه صاحب هم دا اصطلاحات استعمال کړی دي ټول شاعرانو دا الله د پاره استعمال کړی دي صحیح ٹھیک شو